مونږ ډیر زړه کې خوښ یو الحمدلله خې دلته چې یو لمونځ وکې و به چې قبول شو زړه کې داسې معلوم شي کنه یو ډیر خوندوره خبره ده او ډیر زړه ته غره کنچ کوزیږي نو یقیني د خو د منګه فلسطینیانو سره د کومه مینه سي دا ډیر خوشاله یو سي همدار کنده بیت المقدس پر کم دلته مسجد افتتاح او نو خدای تعالی دې نور التم په غو رحم وکړي.